السلام علیکم دوستانو، که تاسو غواړئ کمپیوټر زده کړئ خو په دې نه پوهیږئ چې کوم کورس غوره دی، نو دا ویډیو تر اخره وګورئ، ځکه نن موږ د ډي آی ټي او سی آی ټي ترمنځ فرق درته په ډېر ساده ډول بیان کوو. سی آی ټي یا سرټیفیکیټ ان انفارمیشن ټیکنالوژي یو بیسیک کورس دی چې عموماً له 3 میاشتو تر 6 میاشتو پورې وي او پکې تاسو ته د کمپیوټر ابتدایي مهارتونه لکه انټرنیټ، ایکسل، ایم ایس ورډ او ټایپنګ زده کوي. دا کورس د هغو کسانو لپاره ډېر مناسب دی چې له صفر څخه شروع کوي. خو ډي آی ټي یا ډیپلوما ان انفارمیشن ټیکنالوژي یو ایډوانس لیول ته نږدې کورس دی چې د 6 میاشتو تر 1 کال پورې وخت نیسي او پکې تاسو ته یوازې بیسیک بلکې ویب، ګرافیک ډیزاینینګ، بیسیک پروګرامینګ، نیټورکینګ هم زده کوي. یعنی ډي آی ټي تاسو جاب او فریلانسینګ ته تیاروي. نو که تاسو بګینر وئ نو سی آی ټي شروع کړئ، او که غواړئ سکل زده کړئ او پیسې وګټئ نو ډي آی ټي ستاسو لپاره بهترین انتخاب دی. که دا معلومات درته ګټور وي نو ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کول مه هېروئ. مننه.